د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. بالاخره د استاد یاسر څرک په پاکستان کې ولګېده. څو ورځې وړاندې یو افغان ډاکټر لخوا ادعا شوې وه چې د دوبۍ استخباراتو په مرسته داسې راپور ورته ترلاسه شوی چې استاد یاسر لا هم ژوندی ده او په پاکستان کې ساتل کیږي. هغه دغه خبره د استاد له کورنۍ سره شریکه کړه. د استاد یاسر مشر زوی عمار یاسر پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د دغه خبر له اورېدو څخه وروسته یې د ډاکټر کریم تڼیوال سره اړیکه ونیوله چې دغه خبر یې خپور کړی و. هغه په خپل خبر پوره باوري و. نوموړي همداراز ویلي و چې د دغه خبر له پخلي څخه وروسته یې د استاد یاسر د ژوند کیسه د افغان حکومت له مشرانو سره شریکه کړې وه ترڅو د استاد یاسر د راخوشي کېولو غم وخوړل شي. استاد یاسر چې په تیره جهادي دوره کې د استاد سیاف د اتحاد اسلامي همدارنګه په دغه ګوند کې ډېرې مهمې وظیفې ترسره کړې دي. استاد یاسر به همیشه په خپلو بیانونو کې استاد سیاف ته دا یادونه کول او دا به یې وریادول چې د روس په خلاف خو د جهاد وکړ، ولې د امریکا پر خلاف یې نه کوي. هغه په خپلو توندو خبرو په استاد سیاف کلکې نیوکې کولې، خو هغه څه چې د استاد سیاف خوله یې غلې کړې وه یو امریکایي جنرال په خپل کتاب کې لیکلي دي. امریکا د افغانستان د اشغال په لومړیو کلونو کې د استاد سیاف د خولې چپولو لپاره سیاف ته په پغمان کې په میلیونونو ډالر ورکړل ترڅو د سیاف خوله پرې بنده کړي. سیاف په بله لاړو او د هغه معاون په بله، د دواړو لارې بدلې شوې. استاد سیاف د دنیا متاع غوره کړه، استاد یاسر د آخرت. راځو بیرته د استاد یاسر موضوع ته. بالاخره د استاد یاسر د زوی لخوا دغه موضوع د افغان حکومت له مشرانو سره مخامخ شریکه شوه. افغان حکومت دغه موضوع د پاکستان له هیواد سره مطرح کړه ترڅو د استاد یاسر د ژوند او مرګ په اړه ورته اطلاعات ورکړي. له دې مخکې داسې راپورونه وو چې ګواکې استاد یاسر په شهادت رسېدلی ده. د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت وزیر مفتي ندیم ویلي دي چې پاکستان ورته د استاد یاسر د خوشي کولو ډاډ ورکړی ده. نوموړي ویلي چې د ورک استاد یاسر سره خبرې شوې دي چې هغه د پاکستان په ایبټ آباد ښار کې په یو کور کې ساتل کیږي او پاکستان ډاډ ورکړی ده چې ډیر ژر به خوشي شي. استاد یاسر له دې وړاندې هم په پاکستان کې نیول شوی و. د پاکستان حکومت په هغه وخت کې استاد یاسر افغان حکومت ته وسپاره. افغان حکومت استاد یاسر بیا په پلوچرخي بندي کې زنداني کړ. وروسته طالبان د څو برمته شویو خارجیانو په مرسته استاد یاسر سره له نورو 7 کسانو بیرته راخوشي کړل. هغه وروسته بیا د پاکستان لخوا ونیول شو چې څرک یې تر اوسه پورې هم نه و معلوم. د خبر چې د کریم تڼیوال په نوم یو افغان لخوا د دوبۍ استخباراتو څخه ترلاسه کړی و په ټولنیز رسنیو کې خپور شو چې وروسته د هغه کورنۍ د افغان حکومت له مشرانو سره دغه موضوع شریکه کړله. د یادونې وړ ده چې پاکستان له دې څخه بغیر د افغان طالبانو ځینې نور مشران هم نیولي او شکنجه کړي او حتی ځینې په شهادت هم رسولي چې د هغې له جملې څخه د افغانستان د دفاع پخوانی وزیر ملا عبید الله خونده چې د پاکستان لخوا په شهادت رسېدلی و. په همداسې ډول ملا برادر هم د پاکستان لخوا نیول شوی و. د استاد یاسر د ژوند اوان په اړه د پوره معلوماتو په اړه کولی شئ زموږ تیر ویډیو ته مراجعه وکړئ. موږ په هغه ویډیو کې د استاد یاسر د زده کړې زیږیدنې او د ژوند د نورو اړخونو په اړه په هغه ویډیو کې پوره معلومات بیان کړي وو.